اوارد دی چې کوم د سایبر بیسټ سایبر عبید سیکیورټی. الله ته دا جایزه د سایبر امنیت او مصنوعي ځیرکتیا په برخه کې د هغه د غوره خدمتونو له امله ورکړل شوی. عبید الله د افغانستان د پکتیا ولایت سره تعلق لري. هغه د سایبر امنیت په برخه کې لوړې زده کړې د پېښور او بیا اسلام آباد له مشهورو پوهنتونونو څخه ترلاسه کړې دي. عبید الله د خپلې وړتیا له مخې د نړۍ له بیلابیلو شرکتونو سره د کارپوه په توګه دنده ترسره کوي. دې مختلف ویب سایټس دی مختلف ادارو ته ماده سکیورټی پرووایډ کړی ده چې هغه کې اني ډیسک د انټرنیشنل اورګنایزیشنز کې برانډز چې کوم دي وکټوريا سیکریټ هغه برانډ لپاره ماده خدمات پیش کړی دي ور سره دې په زمين کې د مایکروسافټ لپاره یو ثرد پارټي اپلیکیشن ده ډرایور ایزی ډاٹ کام په نوم باندې یو هغه ډرایور یې جوړوي د مایکروسافټ لپاره چې کوم ډرایور یوز کوي دی هغه خپل پلیټفارم ما سکیور کړی ده نو داسې نور هم ور سره هغه عبید الله وای په دې اسري دور کې ټیکنالوژي او انټرنیټ د یو بل سره تړلې دي. هر اداره د مختلفو سافټویرونو لپاره د خپل څنګه ډیټا خوندي ساتي. آیا دا معلومات خوندي دي؟ عبید الله وای راتلونکي دوره د ډیټا یا معلوماتو ده. څوک چې ډیر معلومات ولري هغه به تر ټولو پیاوړی وي. دی وای چې د 2022 کال یو راپور لمخې چین په نړۍ کې د سایبر امنیت او ای آی په برخه کې تر ټولو ډېر سیړنې کړې دي. د دې په پام کې نیولو سره د امریکا او روسیې په ګډون د نړۍ مهم هیوادونو د سایبر امنیت او ای آی سیړنو ته ډېره پاملرنه کوي. د 2023 رپورت د ټولو نه زیات ریسرچ او د ټولو نه زیاتې پروجیکټې هغه یو ایس کنډکټ کوي. فلحال د ټولو نه په ټاپ باندې په آرټیفیشل انټیلیجنس کې په سیکیورټی کې سایبر سیکیورټی کې د یو ایس ډېرې زیاتې هڅې روانې دي. بیا ورپسې چاینا ده. چاینا سره سره که چېرته مونږ د نورو ملکونو سره پوښتنه وکړو اسرائیل د ټولو نه په ټاپ باندې روان دی. رشیا ورپسې هم داسې او نور هم په زمن کې چې څومره ګاونډي ملکونه دي هغوی هم خپلې هڅې حد نه سوا ډېرې زیاتې روانې کړې دي. عبید الله زیاتوي چې د سایبر امنیتي سکتور په برخه کې د افغان ځوانانو تمایل په بشپړه توګه د پام وړ نه دی. په داسې حال کې چې راتلونکي دوره په همدې سکتور پورې اړه لري. خو بلخوا دی د پاکستان په بیلابیلو تعلیمي ادارو کې د سایبر امنیت په اړه لیکچرونه او کانفرنسونه کوي. تر اوسه یې سلګونو کسان روزلي چې اوس په دوبۍ، قطر او اروپا کې له بیلابیلو شرکتونو سره تړلي دي. کزه په تعداد سره وایم په سلګونو ځکه چې ما تر سپره حساب کړی نه دی چې څومره به وي. صرف د 2023 کزه تاسو په حساب در کوم چې د ریسنت پروجیکټ کې چې کوم کسان ما ټرین کړل هغه د 1500 نه سیوا وو 1500 1500 اویا دومره تعداد کسان د ما ټرین کړی دي په مختلفو خارونو کې په مختلفو ځایونو کې. عبید الله ته د سایبر امنیت په برخه کې داغه د غوره خدماتو لپاره د نړۍ په کچه د مختلفو معتبر سازمانونو لخوا جایزې هم ورکړل شوې دي. شاهین فریده، امریکا غږ، پېښور. هاي ټیک او پین ټیک څومره کورسز دي؟